یوسف علیه السلام ورونه دا د مصر نه رالل کنعان ته او یوسف علیه السلام ورله خپل کمیس ورکو چې دا کمیس په د باباجي په سترګو باندې مخ باندې ورواچوئ سترګې به بینا شي. یوسف علیه السلام ورونه د مصر نه کنعان ته رالل، کمیس یې د ځان سره راوړو او هغه د باباجي په سترګو باندې ورواچو، سترګې بینا شولې او باباجي ته وویل چې یوسف علیه السلام مونږ غوښتي چې ټول به هلته کې مصر ته راځئ. نو د یوسف علیه السلام پلار حضرت یعقوب علیه السلام او 11 زامن دا د کنعان نه روان شو مصر ته، او چې کله مصر ته ور ورسېدل نو په لار کې ورته حضرت یوسف علیه السلام ولاړو او خیمه هلته کې د مخکې نه لګېدلې وه، هلته کې د خپل مور پلار او د خپل ورونو درون استقبال او بیا د خپل مور او پلار ځان سره په شاهي تخت باندې کېنول د عزت ورکولو دپاره. او چې دی یوسف علیه السلام ولیدو نو دا 11 ورونه او مور او پلار دا ټول ورته په سجده باندې پرېوتل. مخکنو امتونو کې سجده تعظیمي دا جایز وه، د عزت دپاره به سجده کوله، د عبادت دپاره به سجده په یو امت کې جایز نه وه. البته د عزت دپاره د تعظیم دپاره د یو سړي د اوچتې مرتبې دپاره په نورو امتونو کې سجده کول دا جایز وو. زمونږ په شریعت محمدي صلی الله علیه وسلم کې دواړه قسمه سجدې ناجایز دي او حرام دي. د تعظیم دپاره سجده نشته دی زمونږ په شریعت کې، دا حرامه ده، او د عبادت دپاره په ټولو امتونو کې حرامه. نبی علیه السلام وفرمایل یو پیری وفرمایل کو چرې د الله نه علاوه بل چاته د سجدې اجازت وي، سجده چاته جایز وي، نو ما به دې ښځو ته ویلي چې د خاوندانو ته سجده کوئ. نو زمونږ په شریعت کې تعظیمي سجده دا چې کوم دی حرامه ده، او د عبادت والا سجده دا حرامه ده. نو یوسف علیه السلام ته چې کوم ورونو او مور او پلار کومه سجده کړې وه دا تعظیمي سجده وه، نو دا سجده ورته هلته کې وکړله. نو چې کله سجده وکړله یوسف علیه السلام ورته وویل چې باباجي دا زما هغه خوب الله تعالی رښتیا کړو، ما چې کوم خوب په وړوکوالي باندې لیدلي چې 11 ستوري، یو نور او یو سپوږمۍ دا و ما ته سجده کوي، زه په خوب کې اینمه او تاسو را تعبیر ایستلی وو او دا خو راته ویلي وو چې وروڼو ته به دا خوب نه وایې. نو دا هغه خوب الله تعالی زما رښتیا کړو، ما له مرتبه راکړله او 11 ستوري دا زما دا وروڼه دي، دې راته هم سجده وکړله او مور او پلار نور او سپوږمۍ راته سجده وکړله. اوس مور خو د یوسف علیه السلام په وړوکوالي کې وفات شوې وه، نو دی میرنه مور وه. بعضې مفسرینو لیکلي دي چې دی میرنه مور وه، خو یوسف علیه السلام د میرنې مور ته هم د خپل مور په شان د عزت ورکړو، په تخت باندې شاهي تخت باندې ځان سره کېنول. د دې نه معلومیږي خو د یو سړي خپله سکه مور وي او که میره مور وي د دې دواړو عزت دا په ده باندې لازم دی، احترام او ادب په ده باندې لازم دی. څنګه چې د خپلې مور لازم دی دقه شان د میرې مور لازم دی. او بعضې مفسرین وایي چې دلته کې مجازن ماسی ته چې کوم دی د مور نوم استعمال شوی دی، دا د ده مور نه وه، ماسی وه. نو که ماسی وه نو مور وه، ځکه چې میره مور یې خو وه که نه، د پلار بیبي وه، او که خپله مور یې وه نو مور وه. نو په دواړو صورتونو کې دا مور وه، مور او پلار دواړه یې ځان سره په تخت باندې کېنول او عزت یې ورته ورکړو. او بیا دا وروڼه رالل، دې وروڼو ورته چې کوم دي سجده وکړله. بیا یوسف علیه السلام دوی ته چې کوم دی په ده باندې الله تعالی کوم انعامات کړي وو هغه یې ورته شروع کړو چې په ما باندې الله تعالی دا انعام کړی دی، دا انعام یې را باندې کړی دی چې زه د جیل نه چې کوم دی را وویستلم او د مصر وزیر خزانه یا بادشاه یې جوړ کړم. نو د الله تعالی نعمتونه ورته ور یاد کړل. نو دلته کې خدا وویل چې زه الله تعالی د جیل نه راوباسلم، الله تعالی زه د جیل نه راوباسلم او د مصر بادشاه یې جوړ کړم. خدای ونه وی چې الله تعالی زه د کوی نه راوباسلم او بیا چې کوم دی د مصر بادشاه جوړ کړم. دې ځکه د کوی دا ذکر ځکه ونه کو چې وروڼه یې خو معاف کړي وو، نو په دې کې دا وروڼه ملامته کېدل
نو د دې وجې نه د کوی ذکر یې ونه کړو. بعضې خلک داسې چې هغه وایي زه پاکې خبرې کوم، نو د انسان دا مخ نه دی، مخ دا ډېر زیات ګران دی. بعضې کس په یو سړي کې مخامخ خبرې ومنډي سپکې سپورې ورته ووایي او زما له صفا دی، زه خو مخامخ خبرې کوم چاله یارېږم نه. دا خبره غلطه ده. د انسان دا مخ نه دی، دا ډېر ګران دی. که ته به چېرته مخامخ ستغې سپورې نه، حالانکې یوسف علیه السلام پلار یعقوب علیه السلام ته پته وه چې دی ورته وي د موږ د یوسف علیه السلام د ځان سره بوځو. یعقوب علیه السلام وي شرمخ به درنه وخوري. داسې ورته ونه وي چې دا شرمخان خو تاسو یې، کنه یعقوب علیه السلام یې پلارو او دا نورې بچي وو، خو د هغې خیال یې وساتو، د عزت خیال یې ورله وساتو. ډایرکټ یې ورته دا ونه وي چې زه سپینیتې سړی یم سمې چې بډېغه مې بخولي، تاسو شرمخان یې، تاسو چې کوم دی هلاکوئ. داسې خبره یې ورته ونه کړله، ورته وي شرمخ به درنه وخوري. او دلته کې یوسف علیه السلام د عزت دومره خیال وساتو چې دا خبره یې هم پټه کړله. دا نعمت هم د الله ونستایو چې الله تعالی زه د کوی نه چې کوم دی راوچت کړم او د مصر بادشاه جوړ کړم. ولې په دې کوی کې د دې روڼو تذلیلو دا روڼه یې ملامته کېدل، د دې وجې نه یوسف علیه السلام د کوی ذکر ونه کړو. او الله تعالی زه د جیل نه چې کوم دی راوکاږلم او بیا الله تعالی زه د مصر بادشاه جوړ کړم. بیا یې وفرمایل چې الله دغه تاسو چې کوم دی د صحرا نه راوستلی ښار ته، د کنعان نه یې راوستلی مصر ښار ته یې راوستلی، دا انعام در باندې الله تعالی وکړو. او د دې نه وروستو چې کوم دی شیطان دا زما او زما د وروڼو په منځ کې فساد واچو، مطلب دشمني جوړه کړله. نو د دې دشمنۍ نسبت یې وروڼو طرف ته ونه کړو، شیطان ته یې وکړو. د دې وجې نه چې زما دا وروڼه دا ملامته نه شي. او د هغې نه وروسته بیا دعاګانې کړي دي چې یا الله پاکه ما ته الله تعالی چې کوم دی ما ته بادشاهي راکړه، د بادشاهۍ څه حصه یې راته په مصر کې راکړه. دا نعمت یې د الله تعالی ذکر کو. او بیا وفرمیل چې الله تعالی ما ته د خوبونو د تعبیرونو چل وښودو چې دا د تعبیر د خوب دا تعبیر دا د یوسف علیه السلام دپاره د جیل نه د ایستو سبب جوړ شو. او بیا وفرمیل چې یا الله پاکه ما ته کوم مرګ راکړی نو ما ته په داسې حالت کې مرګ راکړي چې زه ستا فرمانبردار یم، زه مسلمان یم. او بیا وفرمیل والحقني بالصالحین، الله تعالی ما یو ځای کې د نیکانو سره د صالحانو سره مې یو ځای کې. ټولې خبرې د یوسف علیه السلام وکړې او دې آیتونو کې بیانېږي. نبی علیه السلام د دا غونډه کیسه بیان کړه. نو اوس ورته فرمایي چې دا د غیبو خبرونه دي، خو مونږ یې تا ته د وحي په ذریعه باندې ښیو. انباء الغیب او علم الغیب د کې فرق دی. انباء الغیب کې واسطه وي د وحي په ذریعه باندې، او علم الغیب چې دی نو دا بغیر د واسطې، نو علم غیب صرف الله ته حاصل دی. او انباء الغیب دا خو د غیبو خبرونه دي او واسطه به کې جبرئیل علیه السلام دی. جبرئیل علیه السلام براغه په پیغمبر باندې به وحي وکړله. نو دلته کې غونډه کیسه چې تېره شوله، نو نبی علیه السلام د الله تعالی فرمایي چې دا خبرونه د غیب دي، موږ دا ته وحي کړو او تا سره د دې علم نو، د دې خبرو علم تا سره نو، ځکه چې نبی علیه السلام په یو سکول، یو مکتب، یو مدرسه کې سبق نه دی ویلی، نه د چا عالم خواته تللی دی په 40 کالو کې، د عالم خواته نه دی تللی، د اهل کتابو خواته نه دی تللی. نو دا واقعه چې کومه وه نو دا د نبی علیه السلام د نبوت غټ دلیل و خلکو دپاره، ځکه چې په دغه ټیم کې یهودیان هم دغلته نه، بلکې یهودیانو دا چل خولی و مشرکین مکه وته چې نبی علیه السلام په څه طریقه باندې راګیر کړي، خو دا په حق باندې پیغمبري. نو دوی به تاسو ته د دې دا واقعه به درته بیان کړي، ځکه دا واقعه بل چاته په مکه مکرمه کې دا واقعه مشهوره نه وه. او دغلته اهل کتاب هم نو چې نبی علیه السلام د اهل کتابو نه، د یهودو نصاراو نه تپوس کړی وي چې د یوسف علیه السلام څه کیسه ده. دا کیسه مشهوره نه وه. د یهودیانو چل وښودو مشرکین مکه ته چې تاسو به د نبی علیه السلام نه دا تپوس وکړئ چې دا بني اسرائیل چې وو نو دوی د شام نه مصر ته ولې تللي وو. نو دا سوال به تاسو وکړئ. نو دا پوره کیسه ته بیان کړله، دا بیا په حق پیغمبر دی، ایمان پرې راوړئ. او که دا واقعه درته بیان د یوسف علیه السلام نه کړله، دا بیا په حق پیغمبرو نه دی. دا چل یهودیانو مشرکین مکه ته وښودو. مشرکین مکه راغلل، رسول الله صلی الله علیه وسلم نه تپوس وکړو چې د الله پیغمبر موږ ته دا ووایه که ته چېرې په حق پیغمبر یې
چې بني اسرائیل دا د شام نه مصر ته ولیتلي وو، نو د دا کیسه الله تعالی نازله کړله او دا غونډه کیسه چې کوم دی په یو ځای قرآن کې صرف سوره یوسف دی، یوسف علیه السلام کیسه ده چې دا غونډه الله تعالی په یو ځای باندې نازله کړې ده. دا غونډه کیسه نبی علیه السلام ته الله تعالی د وحی په ذریعه باندې وښودله. دلته نبی علیه السلام ته الله فرمایي دا تا ته موږ د غیبو په ذریعه باندې د وحی په ذریعه باندې د غیبو خبرونه وښودل، تا ته د مخکې نه د دې خبرو معلومات نه وو. نبی علیه السلام ته الله تعالی فرمایي چې اکثر د خلکو نه داسې چې ایمان راوړونکي نه دي، ان څومره مشرکین مکه چې دغلته دي یا د یهودیان دي، نو دوی دا سوال ستا نه صرف او صرف ستا د راګیرولو دپاره کړی دی، ستا د معلومولو دپاره یې کړی دی، د خپل د زړه تصدیق کولو دپاره یې نه دی کړی. نو نبی علیه السلام د الله تعالی نبی علیه السلام خو په تمه وو چې زه دې ته دا واقعه بیان کړم، د یهودیان به هم ایمان راوړي او د مشرکین مکه به هم ایمان راوړي، ځکه دا زما د نبوت واضحه دلیل دی، نو دوی به ایمان راوړي. نو هغې ته خو پته وه خو زدیان او زدي سړي ته الله تعالی ایمان نه نصیب کوي. نو نبی علیه السلام د دې باره کې ډېر زیات غمجن و. نو دې آیات کې نبی علیه السلام د تسلي ده چې ته مه خفه کېږه، وما اکثر الناس او نه دي اکثر د خلکو نه، ولو حرسته اگر کو ته یې غواړې، اگر کو ته حریص یې، بمؤمنین خو دې ایمان راوړونکي نه دي، دې ایمان نه راوړي، د دې ایمان غرض نه دی. نو وما تسألهم او ته نه غواړې د دوی نه علیه په دې تبلیغ باندې من اجر څه اجر، ان هو نه دی هغه نه دی دا تبلیغ نه دی، الا ذکر مگر یو نصیحت دی، للعالمین د عالمونو دپاره. ستاره تبلیغ او دا واقعه دا د ټولو عالمونو دپاره نصیحت دی، خو چې څوک نصیحت قبلونکي نو دوی خو د ایمان په نیت راغلي نه دي، دوی خو صرف ستا د راګیرولو په نیت باندې راغلي دي، زدیان دي، نو دوی ته الله تعالی ایمان نه نصیب کوي.